السلام علیکم ټول مرګرو ته سلامونه کوم ټول بوختانو ورونو ته زما چې سونه بوختانو ورونه یې نو امید در وکوم چې خټ ټیک ټاک وي برابر وي زما په دې اډای کې چې سونه مرګری یې نو مرګرو زما را دې اډای سپورټ وکي او ویډیوګانې لایک کوي فالو کوي زما سره په رپورټ کې دي او رپورټ شو څنګه دي زما چې سونه مرګری आवाज اوري رپورټ شو د سیدی مارا توجه والا علیم په حق کې ویډیو کړو چې پایو ورس کې 1 میلیون 2.1 کراس کړو سیدا لکه زما گزار بیا مضبوط گزار لالا ز چې چاله جواب ورکوم نو هغه د خانم خوخی د ملکم خوخته د پښتونم خوخته د نوابم خوخته د مزدورم خوخته لالا د نرخز خوخته خو صرف او صرف چې د وخت بے غیرت سړی په هغه باندې په زما خبرې بدلی لګي چې لکه په کم سړی کې غلطي لکه چې وس زوې ما چې مړی مکه وا کم سړی مړی کوي په هغه په زما خبره بدلی لګي زه چې هم سمګلرانو لا د پانسی ورکړی شي ګیر دي شي مجرمان لازم به هغه زما خلاف وي زه یوه خبره بله کومه چې سړی ته ورو ورو وی نو دړلنه به یې ورته وی داسې ورور به ورته نه وی چې عزت ته یې غل شي مال ته به یې غل شي نو لازم به په هغه د اوس زما خبره بده لګي داسې دي چې بچی ورته ووایي په هغه بچي ویلو کې بیا د هغه زندګي روالي تباه بربادې کړي نو لازم به په هغه دله باندې زما خبره بده لګي زما ټول ورونو ته درخواست زه وزګار نه یم وایي خبرې ډېرې او سره یو خو لالا دا شی سپورټ کوي صحیح ده چې دا ایډي زما روانه شي زما پیجونه هر څه ولاړ دي بقایا خبره دلته زما په سعودي عرب کې چې کومه کسانو زما سره کار کړی دی نو دا خو بس 2500 300 400 500 600 یار څه چې ما ته سخت کاری نه چې بدن لګي سکرین څنګه دی زما سره خو بلاشه کسانو کار کړی دی خو په هغه کې څه کسان دي دا دې په کولا غوګونو باندې واوري د نن نه څلور کاله مخکې سید ولی شاه له کپیل قامانه وی کول او تلو ریاست او سید ولی شاه ټیکادارو او په هغه ټیم کې وسه دوه ګاډي ولاړ یو د کرایې او یو خپل دا هغې نه مخکې را څه دریو څه مې منشیانو څه مې ډریورانو او څه سو زره ټول حاجي صاحب وم لالا په پردو لاسونو مې اعتبار وکړو یو ویشتنه مې کار ته وړاو نهه میاشتې پس زه 1,15,000 ریاله تاواني رالم څونه 1,15,000 ریاله ما تاوان وکړو ولې ما اعتبار کړو زه ټول مزدوران نه یادوم ټول زه نه یادوم ټول غلط نه دي په هغې کې چې مین کومه کسانو چې لکه په چا ماره ګاډي د چابۍ اعتبار کړی دی په چا باندې ما د موبایل د لمبر اعتبار کړی دی څوک مې په خپل کار کې مشر کړی دی څوک مې منشي کړی دی هغه کسان ټول کسان نه زما سره چې چا کار کړی زما شاګردان دي زما ورونه دي زه د ورونو نه کم نه حسابوم ما ته م ورور وایي په ما باندې ځان وژني ما را غونډ خمیس پیژني زه یې قامې له تلم او برنقه ما ته یو پلین ساس شو چې په هغې کې یو تن مشر ووتی ووی اے لالا و یو سړی ووایي هغه وی که نه وایي بل سړی وجونو وایي هغه بلې چې وجونو وایي هغه ورته وي چې ما مه وژنه وایي چې څوک بهل ووایي وایي چې خدای دې غر کړه دا باران بهل ووایي ما مه وژنه دا د پښتنو د هوښیارانو متلې دي نو وایي یو ورځ په کور کې ناست وو په کور کې وایي ناست وو چیس کو نو باران ورېدو نو وایي چې سړی موسکی شو نو وایي دا ښځه ورته وایي چې ولې نوې چاسي وې چې ولې وې چاسي وې چې خزي خبره راته کومه اپلانکه ما وجلو او ما دغه شاندې خبره کوله اخزي ته وې نو اخزي لاړه چینی ته چې اخزي وې چینی ته لاړه کنه نو په چینه کې ناسته و نو چې دغه د اخزي خو یو بل ته خبري اکثر دسی په چینه باندې یو ځای شي یا په تناره باندې یو ځای شي یا په نغری باندې یو ځای شي خو یو موقع جوړ شي یو بل ته دغه غراز ورپاس کوي یو چې یې دغه وې چې دغه زره ته یو خبره کوم خو پتا دی امانتی نو چې دغه څه خبره ده چې دغه هغه پلانکی نو دغه کړي هغه زما خاون دغه کړي نو خبره چې وای ما خام کې دون په غون کلی کې خوراوه پس کې په غون کلی کې خوراوه